درنښت او مینه په تالار کې راټولو شوو درنو شاعرانو، لیکوالانو، ادبپالو، ژورنالیستانو او د ترنم د برخې مینوالو، ستړي مه سئ، نیکمرغه کمکی اختر مبارک سئ. هیله ده دا د اختر مبارکې ورځې په ډېرې خوښۍ او خوشحالۍ در باندې تېرېږي. ډېر د خوښۍ ځای دی چې د سکون راډیو په زیار، کوشش او هڅو یو ځل بیا د سکون په انګړ کې یوه شانداره مشاعره لرو. هیله ده د مشاعرې تر وروستۍ برخو راسره پاتې سئ او د هلمند د بېلابېلو شاعرانو، د نادعلي ادبي ټولنې، څرک ادبي ټولنې، رڼا ادبي ټولنې او له مرجې څخه راغلي مېلمنو شاعرانو ترنمونه او ښکلي غزلونه به واورئ. یو ځانګړی سلام هغه لیدونکو ته چې همدا شیبه زموږ دا اختریزه مشاعره د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د سکون اف ام له لارې ګوري او ځانګړي سلامونه اورېدونکو ته هم. د مشاعرې پیل به د ښاغلي صالح محمد وزیر صاحب له ترنمه وکړو. ستاسې د لاسونو په پړکار. تا پسې دلبره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، تا پسې دلبره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه. سخت د بېلتانه لبو سوځلی یم، سخت د بېلتانه لبو سوځلی یم، وکړه لږ نظره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، تا پسې دلبره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه. نه کېږي بېرته یاره زما ژوندون، نه کېږي بېرته یاره زما ژوندون، اخله مې خبره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، تا پسې دلبره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه، و د زړګي سره مې ژاړمه. توجه سمه عشق کې نه منم د داسې خلکو عشق کې نه منم د داسې خلکو انسان چې تیر نه کې شوخون سمدم. زما هم مینه سلامونه درنښت احترامات ټول میلمانه را سره ومنئ. خدای دې شروع جوړ خوشحاله بیاست. اختر څه دی خوشحالي ده، بس یو لویه نیکمرغي ده. اختر ما و تا ته تګ دی ښه توده مبارکي ده. اختر دومره ستر نعمت دی. اختر مینه محبت دی. اختر داسې تبسم دی. اختر سپین سپین سباون دی. اختر داسې تبسم دی. اختر سپین سپین سباون دی. اختر ناز دی او ادا ده. اختر شونډو کې مسکا ده. اختر شور دی او خندا ده. اختر زخم ته دوا ده. اختر داسې میلمستیا ده هم د خان هم د ګدا ده. اختر داسې میلمستیا ده هم د خان هم د ګدا ده. اختر دوه زړونه خوشحال کړل. اختر جمع وطنوال کړل. اختر داسې مبارک دی پکښې ورک. اختر داسې مبارک دی پکښې غم هم نادرک دی. اختر مینه د رویبار ده. اختر مینه د رویبار دی هم جانان دی او هم یار دی. اختر داسې یو ټپه ده. اختر داسې یو ټپه ده د خوښۍ مجموعه ده. اختر مسته ترانه ده. اختر داسې یو ټپه ده. اختر مسته ترانه ده. اختر ساز دی او ټپه ده. اختر زخم ته مرهم دی. اختر دومره محترم ده. اختر شین شین پسرلی دی
تږي ګور لره شبنم دی اختر شین شین پسرلی دی تږي ګور لره مرهم دی اختر شات او شکر دی اختر دومره بختور دی او اختر داسې زرین خیال دی اختر حسن دی جمال دی اختر داسې زرین خیال دی اختر حسن دی جمال دی اختر داسې یو موکده بس د دوو مینو اختر داسې یو موکده بس د دوو زړونو موده د اختر داسې لوی دربار دی اختر پیر دی اختر داسې لوی دربار دی اختر پیر دی او مورید دی اختر داسې شین سمبول دی زرین اختر داسې شین سمبول دی زرین خول دی اختر داسې زرین خول دی اختر داسې زرین شال دی د شهاب د زړه سکون دی اختر داسې خوش مضمون دی له توجه څخه مو لري درده په خبرو کې وقفه راڅخه کېږي زه نه غواړم ګیله وکړم ګیله راڅخه کېږي که څوک یې رانه وپوښتي چې چا پسې ژړېږي پوهېږم چې تا ته اشاره راڅخه کېږي له سترګو دې قربان سم شفاعته مړ خو مسې لیدو ته دې زړګکه تلوسه راڅخه کېږي ډېر زیاته مننه اغولي شهاب صاحب د څرک ادبي ټولنې مسؤل لشکرګاه ښار ته ستنېږو د رڼا ادبي ټولنې مسؤل ښاغلی بهاودین بهار صاحب مودې چې مې په اوښ کلون ګریوان ساتلی و د زړه په ذخیره کې مې جانان ساتلی و قسمت مې د بیلتون سره لاسلیک وکړ کنینو ما ستا دپاره یاره ډېر ارمان ساتلی و مننه قسمت مې د بیلتون سره لاسلیک وکړ کنینو ما ستا دپاره یاره ډېر ارمان ساتلی و د شپې په خاموشي کې به مې اوښکې ورته توی کړي ستا یاد مې لکه ستوري د اسمان ساتلی و مننه د شپې په خاموشي کې به مې اوښکې ورته توی کړي ستا یاد مې لکه ستوري د اسمان ساتلی و او دا ځکه مې غوښتنه د زړګي ورپوره نه کړه صاحب پښتون وم عزت مې د وجدان ساتلی و او غوټۍ چې د هیلو ورځ تر بلې مړاوې کېږي بهار ته ازلي دغه خزان ساتلی و نو راځم څو نور بیتونه دي په لنډو سیلابو کې دي ډېرې نادرې دي نو څنګه کوې منم سندرې دي نو څنګه کوې منم د شونډو یادول ښه نه دي چې خوندورې دي نو څنګه کوې دا چې د زړه په کور کې مینه ساتو د اور به څرې دي نو څنګه کوې او غوږ به پر نیسو که غمیږي که نه ولسمل صاحب د ده خبرې دي نو څنګه کوې او دا چې صفت د ښکلو کوو جنتي حورې دي نو څنګه کوې خدای د یو چا د رویه کړې محبوبې وچې ډبرې دي نو څنګه کوې بهار د عشق په تار کې بیا پیودلي دا ملغلرې دي نو څنګه کوې د توجه څخه ګوته پورته کې خوښي له چا نه واخلم په اختر کې شیریني د چا نه واخلم زما د زړه ملګري سخته راته ګران دي زه اول مبارکي د چا نه واخلم یو خوښي د بل د مور و پلار غربت دی زړه مې نسي چې بنګړي د چا نه واخلم په اختر کې مې نور ټول شیان پوره کړل حیران دې ته یم کالي د چا نه واخلم رهنما صاحب په اختر کې مې نور ټول شیان پوره کړل حیران دې ته یم کالي د چا نه واخلم خوښېدل دي نو راوړل به دي د ښاره په دې توره شپه غمي د چا نه واخلم ته لا ښه یې ښه د مینې غزل جوړ کړې زه مظلومه شاعري د چا نه واخلم زه هم په خپل نوبت سره مینه درنښت سلامونه تاسو ټولو ته او د راډیو تر څنګ ناستو اورېدونکو ته سلامونه او د کوچني اختر مبارکي وړاندې کوم هیله د ښه یاست او تر مشاعرې پورې به بخیر راغلي یاست ګرانه نه مې یادوئ کنې سلګۍ به مې کیم
ویلا کنه سلګي به مې کېدی کنه سلګي به مې کېدی خپل جانان مې مسافر دی خوشحالي نستا ویلا خوشحالي نستا اختر دی خوشحالي نستا اختر څه به وکړم زوروره بې له تا مې سوام ویلا بې له تا مې سو اختره بې له تا مې سو اختره هر سړی دلته خوشحال دی زما په تا پسې بد ویلا ما پتا پسې بد حال دی ما پتا پسې بد حال نه به واغوندم کالي کدې اختر ته نه رام ویلا کدې اختر ته نه راځي کدې اختر ته نه راځي ما خیرات په ځان منلی که مې راغی نظام ویلا که مې راغی نازولی که مې راغی نازولی توجه څخه مننه خود به د لمانځو د خوښۍ اختره قربان د سم د ازادۍ اختره او ټول افغانان درته خوشحاله دي بیا ټول افغانان درته خوشحاله دي بیا او په تا کې نه اوري مرمۍ اختره او په ټول هیواد کې امنیت راغلی په ټول هیواد کې امنیت راغلی تا ته مو کړي خوشحالۍ اختره او د 20 کلنې جګړې وروسته راغلی د 20 کلنې جګړې وروسته راغلی او خدای مو قبول کړي زارۍ اختره او زه هم نوا درته خوشحاله یم زه هم نوا درته خوشحاله یم هله راځه د خپلواکۍ اختره خود به دې لمانځم د خوښۍ اختره قربان دې سم د ازادۍ اختره زه هم خپل په وار سره تاسې ټولو راغلو شاعرانو ته نیکې هیلې او احترامات وایم او د دې اختر مبارکي هم وایم وای په وطن کې امنیت اختر راغی په وطن کې امنیت اختر راغی داسې تک سپین امارت اختر راغی په وطن کې امنیت اختر راغی داسې تک سپین امنیت اختر راغی راځئ لاس تر غاړې ټوله پکښې ګرځو راځئ لاس تر غاړې ټوله پکښې ګرځو په هیواد کې ښه حکومت اختر راغی او مسافر لالیه خپل وطن ته راسه مسافر لالیه خپل وطن ته راسه ستا راتلو ته ضرورت د اختر راغی او راځئ لاس تر غاړه راسئ یو او بل ته ډېره مینه ورکو ولسمل صاحب راسئ یو او بل ته ډېره مینه ورکو وخت د مینې او محبت د اختر راغی او د نفرته ټکی به وباسو له زړونو د نفرته ټکی به وباسو له زړونو او ژوند مو ښکلی د عزت د اختر راغی او همنوا هغه تورتمه ښه دی چې ولاړی همنوا هغه تورتمه ښه دی چې ولاړی اوس یوالی د وحدت د اختر راغی په وطن کې امنیت اختر راغی داسې تک سپین امارت اختر راغی د توجه څخه مو یو زما هم سلامونه احترامات تاسو ټولو شاعرانو ته د اختر د لومړۍ شپې مبارکي وړاندې کوم او ټولو اورېدونکو ته خدای دې وکړي چې دا اختر مو د لا خوشحالۍ سي اختر خو یې د خوشحالۍ
نصرت صاحب وایي لاس راکړه څنګ پر څنګ را سره زه د اختر شپې دي خبرې د دنیا شاته پرېږده د اختر شپې دي د امن زرین شال مو په هیواد کې غوړېدلی نه ټک سته نه مرمۍ سته نه جګړه د اختر شپې دي د امن زرین شال مو په هیواد کې غوړېدلی نه ټک سته نه مرمۍ سته نه جګړه د اختر شپې دي نظر نسې جانانه هر نظر در پسې اوړي یو لږ سپېلني لوګی کوه د اختر شپې دي وصال د مینانو پکښې کېږي زړګو راسه راوري رحمتونه ښایسته د اختر شپې دي بهار صاحب وصال د مینانو پکښې کېږي زړګو راسه راوري رحمتونه ښایسته د اختر شپې دي ته عرض یې په ډالیو ولسمله غریبي ده یو زړه مې درلېږلی دی تحفه د اختر شپې دي وړونه یې مړه کړل په شرمو و ځان ته رانیوله چې د هلک کالي کاکو و ځان ته رانیوله وړونه یې مړه کړل په شرمو و ځان ته رانیوله چې د هلک کالي کاکو و ځان ته رانیوله کنې ما اغوسته یاري شمور د صحرا خلک یو ستا فرمایش تو ما ټیبو و ځان ته رانیوله کنې ما اغوسته یاري شمور د صحرا خلک یو ستا فرمایش تو ما ټیبو و ځان ته رانیوله په دغه پوسې ښاروالۍ مو پرمختګ کړی دی که یو خیرن سړي شامپو و ځان ته رانیوله په دغه پوسې ښاروالۍ مو پرمختګ کړی دی که یو خیرن سړي شامپو و ځان ته رانیوله په داسې وخت کې د زمري ساتل امکان نه لري ستا د دوا چې تا بیزو و ځان ته رانیوله په داسې وخت کې د زمري ساتل امکان نه لري ستا د دوا چې تا بیزو و ځان ته رانیوله نوې لونګۍ د مبارک سه ولسمله وروره تا هم په ښه ډېرو چنو و ځان ته رانیوله ودونه وکئ خو دوه درې مه کوئ دا زریني ټکان د شپې مه کوئ متاهلانو صدقه مو سمه مجردانو ته کیسې مه کوئ متاهلانو صدقه مو سمه مجردانو ته کیسې مه کوئ ښځو بازار ته که راوځئ بیا هم ماسکونه وکئ سپېدې مه کوئ که غواړئ ښه ډېرې پیسې وګټئ کار د باران د موسسې مه کوئ که غواړئ ښه ډېرې پیسې وګټئ کار د باران د موسسې مه کوئ زما د فیسبوک او د واټساپ ملګرو صفت د هرې غرارې مه کوئ زما د واټساپ او د فیسبوک ملګرو صفت د هرې غرارې مه کوئ د اوسني عصر سټایلي ځوانانو د ولسمل سره دوکې مه کوئ له توجه څخه مننه چې حق حقدار ته رسوي تل د انصاف په تله سوال درته کړو بادار دغسې ممبر راوله د پسرلي موسم دی بیل بیل نباتات شنه سوي بلبل په تمه دی سندرو ته سحر راوله او زما خوښي به یو په دوسې د دنیا څښتنه بس اخترو ته د کلونو مسافر راوله بیا ګیل یې نه ورڅه کومه را په خوله که سو یار یا ذوالجلاله تر ما یو ځل مرور راوله او وی بیا ګیل یې نه ورڅه کومه را په خوله که سو یار یا ذوالجلاله تر ما یو ځل مرور راوله که یم نیکمل رنځور د دار لایق قاضي صاحبه نو آخري دیدن له زما د زړګي سر راوله او یو څو بیتونه دي وایي په رنګ دې ښه نه وي په زړه دې سم وي که وي فقیر په رمازي دې سم وي هیڅوک دې بیا تر ګریوانه نه نیسي که څه ناڅه غوندې کړه وړه دې سم وي زه دې بیمار یم همیشه ورباندې خو د جانان تیره باڼه دې سم وي او ملنګه هر څوک په دې قدر کوي که په کوڅو کې ټول کاته دې سم وي دنیا دې نه غواړي که غواړي جنت ځان دې مؤمن کې پر لمانځه دې سم وي او چې پاته ژوند ورسره ټوله تیر کړي نیکمل ښه نه دي خو هغې دې سم وي له توجه څخه مننه رهنما صاحب نه مې ځان ته فکر کړی دی نه بل ته نو هریان سمه بیا ولې وفاګل ته د ښایست مثال یې نه وینم جهان کې سپېلني به دودومه و کابل ته دا دنیا ټول په حسینه د حسینه احترام لرمه ځکه و هر ګل ته د ښاغلي نیکمل صاحب څخه ډېره مننه چې په ښایسته بیتو یې ونازولو د مشاعرې په دې برخه کې بیا ښاغلی احمدالله پښتونیار صاحب دریځ ته راغواړو تر څو خپل راوړي او ترتیب کړي شعرونه راته وایي ښاغلی پښتونیار صاحب ستا د نامې سره مې نوم او نښان ځکه ایښی په لنډه زنه دې د شنو خالونو ټکه ایښی ستا د نامه سره مې نوم او نښان ځکه ایښی د محبت په ژبه اوس د خلکو ښه پوهېږو جنگ مو خلاص کړی دی ټوپک مو اوس په ځمکه ایښی د محبت په ژبه اوس د خلکو ښه پوهېږو جنگ مو خلاص کړی دی ټوپک مو اوس په مځکه ایښی د وطن هغه پښتانه مو سره یو نه کړله هغه چې ګام یې تر خیبره تر اټکه ایښی زما هم نیک هیلې سلامونه قبول کړئ هیله من یم چې جوړ او روغ به یاست او د اختر شپه به مو په ډېرې خوشحالۍ را پیل کړې وي ما سره یو بل غزل دی
د عشق ډک وم د حالاتو خالي لاس نه وم دغه ستا زړه و مشکلاتو خالي لاس نه وم د عشق ډک وم د حالاتو خالي لاس نه وم دغه ستا زړه و مشکلاتو خالي لاس نه وم ما په دې مات زړه ستا د نوم ذکر ولا کړی دی زه په دې مات زړه احساساتو خالي لاس نه وم ما په دې مات زړه ستا د نوم ذکر ولا کړی دی زه په دې مات زړه احساساتو خالي لاس نه وم د دې له وامه چې خالي لاسونه در نه سم زه دې په شپه کې له صفاتو خالي لاس نه وم د دې له وامه چې خالي لاسونه در نه سم زه دې په شپه کې له صفاتو خالي لاس نه وم ما به دا ستا د نوم سل کلمې جوړې کړلې خدایه دا ستا د عباداتو خالي لاس نه وم ما به دا ستا د نوم سل کلمې جوړې کړلې خدایه دا ستا د عباداتو خالي لاس نه وم د پښتونیا ژوندون دا ستا په کلمې پیل دی شکر چې داسې له دنیا تو خالي لاس نه وم د عشق ډک وم د حالاتو خالي لاس نه وم دغه ستا زړه و مشکلاتو خالي لاس نه وم د توجه نه زما سلامونه ومنئ په دې هیله چې رک روغه خوشحاله به یاست یو اختریز شعر درته وایم هیله ده چې ته د خوښۍ وړ وګرځېږي د خوښیو څخه ډک د بختور دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه د خوښیو څخه ډک د بختور دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه خوشحال پرې ماشومان دي زاړه دي که ځوانان دي خوشحال پرې ماشومان دي زاړه دي که ځوانان دي خوشبو سره راغلی دا سحر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه هر خوا دې رنګینه ده ښایسته د اختر شپه ده دوستانو سره یو ځای مازدیګر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې نیکمرغي ده راغلې ازادي ده وطن کې د ښو زیری دا خبر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه زما خوښ د سپین کالي دي پر تن مې د لالي دي امید ستا پرې ولګېد نظر دې مبارک سه اختر دې مبارک سه اختر دې د خوشحالۍ سحر براسي د محبت ثمر براسي ستا د راتلو خبر براسي صبر کوه اختر براسي موږ خو روژې په صداقت نیولې دي زما هم نیکې هیلې سلامونه احترامات ومنئ هیله ده چې ښه باست او اختر شپه به مو په خیر راپیل کړي زه د سکون راډیو ټولو اورېدونکو ته او د افغانستان ټولو ولس ته د کوچني اختر مبارکي وایم حاجي صاحب زموږ څخه اخلي خپل شلیان پنچري نسي نه وای دا ځینې مستریان پنچري نسي نه وای همنوا صاحب زموږ څخه اخلي خپل شلیان پنچري نسي نه وای په لوی مانده کې مستریان پنچري نسي نه وای د دکان مخ ته ټایرونه بې معنا زړیږي سوله د جیبه تاوانیان پنچري نسي نه وای د دکان مخ ته ټایرونه بې معنا زړیږي سوله د جیبه تاوانیان پنچري نسي نه وای ته ورته ګوره شاګردان دواړه په ټیر اخته دي خپله یې ونیسه کوچنیان پنچري نسي نه وای ان صاحب ته ورته ګوره شاګردان دواړه په ټیر اخته دي خپله یې ونیسه کوچنیان پنچري نسي نه وای ملکي ولسه د دولت په کارو کار مه لره په دولتي کار کې ملکیان پنچري نسي نه وای شهاب صاحب ملکي ولسه د دولت په کارو کار مه لره په دولتي کار کې ملکیان پنچري نسي نه وای ټوله سامان دي در په شاکه له بازاره وځه ځه هېوادمله داسې شیان پنچري نسي نه وای تنباکو اړوو 4 ګونۍ نسوار اړوو هره میله موږ پر 18 ځایه بار اړوو همدیار صاحب تنباکو اړوو 4 ګونۍ نسوار اړوو هره میله موږ پر 18 ځایه بار اړوو موږ د دوهمې ښځې وړونو ته چرګان حلال کړو خو د اولې ښځې وړونو ته ناتار اړوو نصرت صاحب موږ د دوهمې ښځې وړونو ته چرګان حلال کړو خو د اولې ښځې وړونو ته ناتار اړوو زه د تاریاکو ګرانۍ داسې په مغزو ګیر کړم د شپې نشګر په خوب کې وینم کوکنار اړوو
زه د تاریاکو ګرانۍ داسې په مغزو ګیر کړمه د شپې نېشګر په خوب کې وینمه کوکنار اړوو د ښکلو ښار ته چې داخل سو او راوځو زندې زړونه مثال تر یو جژه سمې خاردار اړوو د شاعرۍ په ژبه نه پوهېږو څنګه وکړو د هېوادمل سره په نه خبره تار اړوو له توجه څه مو نړۍ دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن دی د جهاد کور دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن شکر د اسمرې لري شد ننګ سړې لري شا اصلي بچی لري ژربه کې سمسور دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن دی د جهاد کور دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن دا دی دا شهاب وطن دی گلاب وطن دا شکلا لباب وطن دا دی دا شهاب وطن دی گلاب وطن دی دا لاش گلاب وطن زړه ټکور دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن دی د جهاد کور دا وطن هر غلیم تا اور دا وطن د توجه مې وجه زه په خپل وار سره د مشاعرې ټولو ګډون کوونکو او د سکون راډیو خوږو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او د اختر مبارکي هم وایم. غزل وایي نالوستی یم پروت پر سر زمین لکه کتاب هېڅوک ورباندې پوه نه شول زما د ژوند په باب. نالوستی یم پروت پر سر زمین لکه کتاب هېڅوک ورباندې پوه نه شول زما د ژوند په باب چې ستا لټون کې ورسېږم شاته د خوبانو ساقي په میخانه کې راته ونیسي شراب. چې ستا لټون کې ورسېږم شاته د خوبانو ساقي په میخانه کې راته ونیسي شراب. درګورم درځم به که مې ژوند چېرته باقي و چېرته باقي و سجود کړم جانانه ستا د مینې پر محراب. او یو ښکلی بې اندازه راته ګران دی نه هېرېږي نامه یې ما زړګي کې د ساتلې په اداب. او بیګا که ګیلمن خاکسار دوزخ نه یار ته غږ کړم. ولسمال صاحب بیګا که ګیلمن خاکسار دوزخ نه یار ته غږ کړم و شیخه راته وایه دا ګناه ده که ثواب. او و شیخه راته وایه دا ګناه ده که ثواب. بهار صاحب جوړېدی سوه خو تا یاره جوړه نه کړه زما د زړه نه دې هنداره جوړه نه کړه. باوجود د دې چې تا ته لاره نه وه ما د بل چا سره لاره جوړه نه کړه. ما ویل ستا زندګي څنګه سوه درویشه دا ول خدای هغه بیماره جوړه نه کړه. د مشاعرې دا برخه د محمد اکبر پیروز په بیتونو رنګینه کوم. درایي ته اړولی د پنجه شی دی لسی ته اړولی د لمانځه په واجباتو خبر نه یې موبایل دی و پورجي ته اړولی تر دا اوسه لا د بار د وړلو نه دی ډانګ د ناکه کورنګي ته اړولی تر شیردانې دی د څټ وریښته لا ډېر دی برس دی ولې وطن دی ته اړولی او همنوا صاحب ټیلیور دی مخ ته پروتی خبر نه یې سک په لاس دی پنچري ته اړولی ستا خو فکر د همزولو سره سم دی پیروز جان دی تنهایي ته اړولی له توجه څخه ونړۍ حاجي صاحب یو کوچنی شعر دی خدای دې وکړي ستاسو د خوښۍ وړ وګرځي. پخه یې راغلې د خوښیو برخمن اختره ستا هرکلی وایو راځه مو تر وطن اختره. پخه یې راغلې د خوښیو برخمن اختره ستا هرکلی وایو راځه مو تر وطن اختره. ټول مسافر به راستانه سي خپل تر کلي کوره
ټول مسافر به راستانه سي خپل تر کلي کوره ډېر تږي زړونه به اوبه سي په دیدن اختره ستا وراتګ ته سپرلي وسپړل ګلان پر مځکه ستا وراتګ ته سپرلي وسپړل ګلان پر مځکه بلبل د مینې نغمې وایي پر نسترن اختره او پاس په هوا کوترې ګرځي زرینې بڼې پاس په هوا کوترې ګرځي زرزرنې بڼې پښې یې سرې کړي انتظار ستا قدرمن اختره شریف الله به وایي هر چاته اختر مبارک شریف الله به وایي هر چاته اختر مبارک ملت خوشحال یم ته تحفه یې د څښتن اختره په خیر راغلې د خوښۍ برخمن اختره ستا هرکلی وایو راځه مو تر وطن اختره پیل انجام د انتظار سحر ماښام د انتظار پیل انجام د انتظار سحر ماښام د انتظار زما ځواني د چا زار در پسې زما ځواني د چا زار در پسې دا چې مدام د انتظار سحر ماښام د انتظار پیل انجام د انتظار سحر ماښام د انتظار سحر ماښام د انتظار توجه څخه او ستا پر راتګ باندې په زړو کې مینه ونڅېږي ستا پر راتګ باندې په زړو کې مینه ونڅېږي هر مین ورکړي یوه بل لره وصال اختره اوس د وربن او د جګړې خبرې نه اورمه شکر وطن کې ختم سوی د اشغال اختره ستا په خوښیو خوشحالیو کې سینګار ښکارېږي ته په خوښیو خوشحالیو کې سینګار ښکارېږي ته په خوښیو کې زه په خوښیو کې د نوې نه مسیال اختره راځه زموږ پر شونډو څه خندا راوله راځه زموږ پر شونډو څه خندا راوله د ډېره وخته د خوښیو دوی زوال اختره او سراج مه کوه اختر کې بېمانا کارونه ځان به ساتې په ښه هنر او ښه کمال اختره زه هم په خپل نوبت سره مینه سلامونه احترامات تاسو ټولو د مشاعرې ګډونوالو ته وایم او د اختر د اولې شپې مبارکي درته وایم وایي راباندې ته وکړه احسان اختره چې سم له یار سره یکسان اختره راباندې ته وکړه احسان اختره چې سم له یار سره یکسان اختره دا ځل د مینې ګلان وشیندنو د زخمین زړونو څه درمان اختره سیمه دا ستا په راتګ ښه ښکارېږي عیان ته نسته اوس بیان اختره او د یتیمانو لاسنیوی به کوو ورته ګنډو به یې ګریوان اختره په دې وطن کې کونډې بورې هم سته خاطر بې ساتو تر خپل ځان اختره او سراج ټولو ته تبریک وایمه که دې ملګرې که یاران اختره وایي زنګ مې د لالې د لاسه نه کېږي زما هم اوس زارې د لاسه نه کېږي دا ځل که نشه سومه نو ښه تر ښه بیا مې نو ساکې د لاسه نه کېږي تېر وارې لالش پاته چې مړ وای نو زما دا بدماشي د لاسه نه کېږي دا چې تا ازغې کرې او ښه غواړې ښه نو د ازغې د لاسه نه کېږي او خپل سر ته اوبه کښېږده که تږې سوې زما سراجې د لاسه نه کېږي له توجه څخه مننه وسیق صاحب بالا مه کوئ تشویش درسونه وایاست د پښتو د انګلیش درسونه وایاست
بالا مه کوئ تشویش درسونه وایاست د پښتو د انګلیش درسونه وایاست د پلمیټ او ترخو چاو وخت نه دی خوري سهار ماښام کشمش درسونه وایاست هیوادمل صاحب د پلمیټ او ترخو چاو وخت نه دی خوري سهار ماښام کشمش درسونه وایاست نور به نه ګرځئ سپېره میره یارانو اوس کوئ پالشت مالش درسونه وایاست د دیني تعلیم ترڅنګ عصري هم زده کړئ ګوندې سم سي سرنوشت درسونه وایاست امنیت دی قراري د بل کار نسته شکر ختم سو ډش ډش درسونه وایاست د ښاغلي سراجي صاحب څخه ډېره مننه چې په ښایسته بیتو یې ونازولو د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی ولی محمد وصال صاحب ته بلنه ورکوو تر څو سټیج ته راشي او خپل راوړي څه راته وایي ښاغلی وصال صاحب تا فیر ګڼمه زړه د ځان باچا وجود وزیر ګڼمه جګه غاړه ښیي سې نظر نسې جګه غاړه ښیي سې نظر نسې دا چنار د دې کلي امیر ګڼمه ته لکه هنداره ما تماشه ته لکه هنداره ما تماشه غمه ستا په منځ کې خپل تصویر ګڼمه د سکون راډیوي مسؤل حافظ نصرت صاحب ته او ټولو همکارانو او شاعرانو ادیبانو لیکوالانو ته یوه تحفه نبوي وړاندې کوم چې هغه معبره ده په السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سره په دې هیله چې د اختر شپه به مو په خیر را پیل کړي نو راځو یو څو بیتونه را سره دي خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښۍ وړ وګرځي په ستورو کې دی پټ لکه اسمان افغانستان په ستورو کې دی پټ لکه اسمان افغانستان ځلیږي په دنیا د لمر په شان افغانستان تاریخ دی که ښکلا ده که غیرت دی پرې تمام دی تاریخ دی که ښکلا ده که غیرت دی پرې تمام دی سیال نه لري د حسن په جهان افغانستان رقیب دی که حارب دی سر یې ټیټ دی ورته مات دی رقیب دی که حارب دی سر یې ټیټ دی ورته مات دی لري په وران وجود کې ټینګ ایمان افغانستان غازیان او شهیدان او اولیا پکې دفن دي غازیان او شهیدان او اولیا پکې دفن دي منلی نشي هیڅ پلیت انسان افغانستان یو وخت به وي جهان سره به څنګ په څنګ روان وي یو وخت به وي جهان سره به څنګ په څنګ روان وي سیالي به یې کوي په هر میدان افغانستان له غم سره یې ژاړي په خوښۍ کې نڅا کړي له غم سره یې ژاړي په خوښۍ کې یې نڅا کړي وصال باندې دی ګران لکه جانان افغانستان له توجه نه مو نه هېرېدونکی مننه زه غریب به اخره مړ یمه د یو لیونۍ په ارمان اول دې خپل زور و طاقت ته وګوره چېرته د لمبو چلونه نه درځي خوشې د هلمند په دریابو غوټې مه وه غلی شه د ظالم زویه بیا راته د چیني په شان دعوې مه وه اول د خپل زور و طاقت ته وګوره چېرته د لمبو چلونه نه درځي خوشې د هلمند په دریابو غوټې مه وه غلی شه د ظالم زویه راته بیا د چیني په شان دعوې مه وه او چیرته چې د قدر و عزت نه کېږي پردو ودو کې خو راته نغارې مه وه غلی شه د ظالم زویه بیا راته د چیني په شان دعوې مه وه چیرته چې د قدر و عزت نه کېږي پردو ودو کې راته نغارې مه وه غلی شه د ظالم زویه بیا راته د چیني په شان دعوې مه وه راته دلسوز د قدر و عزت کوم د زړه څوکې ته مې برچې مه وه نیمه شپه کې هر بې وفا ته دروازې مه وه هی هی مړ سترګې پردو جیبو ته نور تمرې مه وه جوړ بانډار دی یو د بل په غوږ کې پسپسار دی کټ کټ خندا کوي دا خندا بې معنا یو پرېږده شلو ته ورکوي دا خار دی اول دروند اوس پک وختې بلا وهلې اوس کله خلته هسې د په پک وختې په دروغو دروغو ویلو نور د خپلې کلي هسې پک وختې توجه نه مننه لاسو پښې ټینګ وتړئ په بوغبند ملګری و په خپل کیل کې راغی بند خوند واخلئ د دې کیسې څه هم واخلئ پند لاسو پښې ټینګ وتړئ په بوغبند په خپل کیل کې ملګری راغی بند د دې کیسې څه واخلئ خوند او پند په هاها د ملګري پزه یې ورتوره کړه په هاها د ملګري پزه یې ورتوره کړه اخر دیوال ته ورنیغ سو چې دیوال وکړم زیارت
ملګری په خپل چلو کیل کې ډیر وبیداره ابل یخی نیغ پر دیوال پاته سو یاره وار چې د څاپیوړو راغی هغه مسخرې ګڼله دا بل نیغ چې وهې په څاپېړه هر ول ما مسخرې کول کلې ونی بل ټینګ کوي ګرفتاره عبدالکریم تلسوز نور د ځان ته پیدا که د تښتې لاره اختره بیا راغلی د خوشحالو سره بیا راغلی د سولې او ترانو سره اختره بیا راغلی د خوشحالو سره د سولې او ترانو سره شکر چې ورک سول هغه مرګونه هغه غمونه شکر چې ورک سوله هغه غمونه هغه مرګونه راته خوشحاله دي ماشومان راته خوشحاله دي ماشومان خلک لاس تر غاړه په میلو سره خلک لاس تر غاړه راته په میلو سره افغانان بیا راجمع په یوه ټغر افغانان بیا راجمع په یوه ټغر راته خوشحاله دي د اخترو سره دلسوز شکر بیله یارانو نه یمه دلسوز شکر بیله یارانو نه یم راته ګران دي هسې د پسرلو سره توجه نه مور ته په کور کې د بریتو صفته بسه کار دی د کوره لیرې سه د نر چکوش ته سر ونیسه که د جواب ورکړي د فصل په حواله میاشت کې سرخیله بیا نه د بزګر چکوش ته سر ونیسه پیسې د نسته په خالي جیب د کوزده وکړله مفلسه زمه د خسر چکوش ته سر ونیسه زما هیوادمل څخه د دنیا سپیلني وغواړه ډېر ښایسته یې د نظر چکوش ته سر ونیسه د ښاغلي دلسوز صاحب څخه ډېره مننه خاصه شعر تل ته ورکښته سوی و پورې ودان واقعا هم د ده شعرونه ډېر په زړه پورې دي همیشه چې په مشاعرې کې دی شعر وایي دغه ټول ورته متوجه نو د مشاعرې په دې برخه کې مو یو څو شعرې د ترنم په ټال زنګوو ښاغلی حسني صاحب دریځ ته راغواړو تر څو خپل راوړی او ترتیب کړی ترنم ووایي ښاغلی حسني صاحب یو لنډ ترنم درته وکړم خدای دې وکړي خوښۍ وړ مو وګرځي مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره خور که په وطن باندې د مینې او د امن شان خور که په وطن باندې د مینې او د امن شان راوړه خوشحالي ډېوه ډېوه راغلې اختره راوړه خوشحالي ډېوه ډېوه راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره زړو ته د آرام ساس او زړونو ته ملهم شته زړو ته د آرام ساس او زړونو ته ملهم شته زکه وا وطن ته مو میلمه راغلې اختره زکه وا وطن ته مو میلمه راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره مینه ورورولې راوړه او ښه راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره یو خوا ازادي ده او بل ته راغلې اختره عادل صاحب تل ورنه پناه غواړم بلا له مانه څه غواړې زه یم بې ازاره دا دنیا له مانه څه غواړې
ژوند لکه ویشتلی مرغه وړمه پر وږو باندې نن یې په سلګو کړم چې سبا له مانه څه غواړي بیا یې د دوو سترګو په ګیلو باندې پوه نه سومه وزړګی یې ووایه اشنا له مانه څه غواړي ما ورته ډالۍ ان د ځواني او غزل دواړه کړل نور نو دغه ښکلې پښتونخوا له مانه څه غواړي. ډېرې زیاته مننه له قدرمن حسني صاحب څخه څرک ادبي ټولنې ته ستنیږو له څرک ادبي ټولنې څخه ښاغلی نقیب الله حنفي صاحب راځي. شاټي به راسې لاس په دغسې ویرو مه وهه په تلاشۍ کې دې لاسونه پر دغو مه وهه او نور نو سپین ږیری د ځوان سره سیالي مه کوه. همنواز صاحب نور نو سپین ږیری د ځوان سره سیالي مه کوه بالا نوبه دې سي وسمه دې پر بریتو مه وهه او سم دم غټ سوی و ځان ته کاروبار پیدا کړه او سم دم غټ سوی و ځان ته کاروبار پیدا کړه مبجب ډیپونه دې د خپل پلار پر جیبو مه وهه او په ټوله کلي کې به ستا په رقم دوې ودرې په ټوله کلي کې به ستا په رقم دوې ودرې د ظالم لوري دا تور مخ په سپېدو مه وهه او نقیب الله حنفي ته چې شاعري نه کوې د قرآن روی دې لاس ته هېچا به شعرو مه وهه. زما هم د مینې محبت نه ډک سلامونه ټولو شاعرانو او ادبپالو ته وایم خدای پاک دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ خوشحاله به یاست او د اختر د لومړۍ شپې مبارکي تاسو او د سکون راډیو ټولو همکارانو په خاص توګه مشرتابه ښاغلي حافظ احمد نصرت صاحب ته وایم یو څو نور بیتونه دي خدای پاک دې وکړي چې تاسو د خوښۍ وړ ورسره وګرځي. د اوسه درته وایم یو پیزوان اختر ته غواړم سرخه و سفیده و سم بنګړیان اختر ته غواړم د اوسه درته وایم یو پیزوان اختر ته غواړم سرخه و سپېده و سم بنګړیان اختر ته غواړم زما فرمایشتونه دونه ډېر دي نازولي ارزانه شان دې نه غواړم ګران اختر ته غواړم زما فرمایشتونه دونه ډېر دي نازولي ارزانه شان دې نه غواړم ګران اختر ته غواړم لږ صبر څه زما څه دغه ځینې ځینې هېر وه جامې دې هېرې نسي غوږوالیان اختر ته غواړم لږ صبر څه زما څه دغه ځینې ځینې هېر وه جامې دې هېرې نسي غوږوالیان اختر ته غواړم ضعیف اقتصاد دې ستا غوښتنې څونه ډېرې او ضعیف اقتصاد دې ستا غوښتنې څونه ډېرې دا ستا د وس مطابق ځینې شان اختر ته غواړم او چې ته نه یې زما خو هم د هر څه په کار نه دي چې ته نه یې زما خو هم د هر څه په کار نه دي یوازې مې نقیب حنفي جان اختر ته غواړم او د اوسه درته وایم یو پیزوان اختر ته غواړم سرخه و سپېده و سم بنګړیان اختر ته غواړم د توجه نه مننه. د نکرځو او بنګړو ترڅنګ یې راوړه دوکانداره ښه ګوتمۍ په دې اختر کې د اختر په سر مې سترګې کړه راتورې ستا قربان سمه مورکۍ په دې اختر کې د اختر په سر مې سترګې کړه راتورې ستا قربان سمه مورکۍ په دې اختر کې که مین زړونه په خلاص وه لکه یحانه بیا به نسي اوښکې توی په دې اختر کې زما هم سلامونه درنښت احترامات ومنئ خدای دې وکړي چې مشاعرې ته په بخیر راغلي یاست د نیکمرغه کوچني اختر مبارکي درته وایم. یو څو بیتونه دي هېرېږي به مې کله د زړه سره لیونیه پر زخم باندې زما سولې پر هره لیونیه هېرېږي به مې کله د زړه سره لیونیه پر زخم باندې زما سولې پر هره لیونیه د یار د دیدنو دروازې ما باندې بندېږي ته چیرې رویباره ناخبره لیونیه د یار د دیدنو دروازې ما باندې بندېږي ته چیرې رویباره ناخبره لیونیه قاتل د ښایستو به وای چې مینه مې کولی ساده غوندې انسان یمه ځیګره لیونیه قاتل د ښایستو به وای چې مینه مې کولی ساده غوندې انسان یمه ځیګره لیونیه د نیمې شپې سپوږمۍ وه او پر څنګ یې ښکلي ستوري زه ناسته کې تنها وم در سهاره لیونیه د نیمې شپې سپوږمۍ وه او پر څنګ یې ښکلي ستوري زه ناسته کې تنها وم تر سهاره لیونیه چې سترګې مې سوې پټې له دنیا څخه روان سوم بیا مه راځوه قبر ته دلبره لیونیه چې سترګې مې سوې پټې له دنیا څخه روان سوم بیا مه راځوه قبر ته دلبره لیونیه فاني دنیا کیهانه د یو څو ورځو ژوندون دی ځان وساته د هر ښکلي د شره لیونیه له توجه څخه مننه. ظهیر صاحب زړه مې درد کوي له زړه ورپسې ژاړم دښمنان چې مې وي مړه ورپسې ژاړم
نصرت صاحب بیلتانه یم داسې حال ته رسولی یار د بل درومي او زه ورپسې ژاړم چې تر څو مې وي دا ژبه یادومې چې تر څو لرم لیمه ورپسې ژاړم ما د یار دغه غوښتنه هم پر ځای کړه نه یې نوم اخلم او نه ورپسې ژاړم مخ او زلفې په یاد راځي درویشه په رڼا او په تیاره ورپسې ژاړم. ډېره زیات مننه. د مشاعرې دا برخه ترنم ته ځانګړې کوو. عبدالرشید سایل د رڼا ټولنې څخه راځي. درځم تر روضې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه یو ځل به خامخا درځم تر روضې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه پکې پراته دي اصحابان ښایسته ګلونه د دین پکې پراته دي اصحابان ښایسته ګلونه د دین د پرې رنګینې د تاریخ ټولې کیسې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه یو ځل به خامخا درځم تر روضې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه سرنا دې توی کړې ملغلرې مبارکې نبي سرنا دې توی کړې ملغلرې مبارکې نبي د دستایانو دې د ژوند ټولې کیسې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه یو ځل به خامخا درځم تر روضې حبیبه یو ځل دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه ستا په هجران کې کړې دانې زورېدانې ساحل ستا په هجران کې کړې دانې زورېدانې ساحل کشي نصیب شي وصال ستا د کوڅې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه یو ځل به خامخا درځم تر روضې حبیبه دا ستا دیدن به زه کومه له نږدې حبیبه. همنواز صاحب نیکه که دې پوچخولی و انا در ختموي زکات که خواشه پورته کوي ملا در ختموي که ټوله زامنان د خپلې مور طرف ته ولاړه نو سره کې تا یې وبوله بابا در ختموي د لته د کالکو فابریکې راته جوړیږي غوړي د پندانې سوله ډاډا در ختموي په غوږ کې هېوادمله دا خبره ټینګه نیسه چې ها یې کړ له ختمه سبا دا در ختموي. د ښاغلي سایل صاحب څخه ډېره مننه چې په ښایسته او خوږ ترنم یې ونازولو. نننۍ مشاعره مو د سکون راډیو څخه اورئ او د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی سیف الله جان تسل صاحب سټیج ته راغواړو تر څو خپل راوړي سره دی. ښاغلی تسل مجلس مې ځکه پرېښود ولالیه ته یې نوره یادولې د ملګرو ډک مجلس مې ځکه پرېښود ولالیه ته یې نوره یادولې څه یو وخت و څه یو ښکلې استادي وه کلمې به را
ته مو رایادولې زما هم سلامونه مینه درنښت ومنئ هیله د ښه به یاست او د اختر د لومړۍ شپې مبارکي هم تاسو ټولو ته د سکون راډیو په انګړ کې چې راټول سوي یاست درته وړاندې کومه هیله د ښه به یاست او مشاعرې ته به په خیر راغلي یاست یو بل انتخابي شعر دی هیله ده د خوښۍ وړ مو وګرځي د ولسمل صاحب شعر دی یو سپېڅلی زړه به څوک راته ډالۍ کړي چې حیرانه دا څلور کونجه نړۍ کړي احترام لرم د کلي و ماشوم ته روزل سوی یم په داسې کورنۍ کې احترام لرم د کلي و ماشوم ته روزل سوی یم په داسې کورنۍ کې تل دې کړی د خپل ځان لپاره کار دی تاسو کړی د وطن په آبادۍ کې تل دې کړی د خپل ځان لپاره کار دی تاسو کړی د وطن په آبادۍ کې ځکه داسې د خپل خاورې مینهوال یم میده شګې مې خوړلې په ډوډۍ کې ځکه داسې د خپل خاورې مینهوال یم میده شګې مې خوړلې په ډوډۍ کې مجبوري ده که نیشه کار خو لا نه دی شات در وړمه د سګریټو په کوتۍ کې مجبوري ده که نیشه کار خو لا نه دی شات در وړمه د سګریټو په کوتۍ کې ولسمله بیا به هلته قدرمن سي چې یاران دې سپېره قبر ته ورتوی کې یو سپېڅلی زړه به څوک راته ډالۍ کړي چې حیرانه ده څلور کونجه یو څو بیتونه دي وایي چې سره دې په نکروزو کړه لاسونه و اختر ته د ما زړه مې تازه سوه پرهارونه و اختر ته چې سره دې په نکروزو کړه لاسونه و اختر ته د ما زړه مې تازه سوه پرهارونه و اختر ته حاجي صاحب په حال د غریبانو ته خبر یې چې کړي دي دیناکه اسرافونه و اختر ته حاجي صاحب په حال د غریبانو ته خبر یې چې کړي دي دیناکه اسرافونه و اختر ته د کلي پر بېوزلو یې تقسیم کړي تجارانو د خپل مال څخه ورکړي زکاتونه و اختر ته د کلي پر بېوزلو یې تقسیم کړي تجارانو د خپل مال څخه ورکړي زکاتونه و اختر ته چې تېره کړو روژه ښه په اخلاص او عباداتو جمله یې راکوي خدای ثوابونه و اختر ته چې تېره کړو روژه ښه په اخلاص او عباداتو جمله یې راکوي خدای ثوابونه و اختر ته په شپه کې د اختر ناستې مزه تنها د یار په خیال کې جوړومه تصویرونه و اختر ته په شپه کې د اختر ناستې مزه تنها د یار په خیال کې جوړومه تصویرونه و اختر ته عرفانه دې کم کې اختر یو نوی رنګ راوړی چمتو که ته یو څو ښکلي شعرونه و اختر ته توجه څخه مننه هېوادمل صاحب د ورځې ښه یمه د شپې ښه نه یم له کسته وایمه کنې ښه نه یم په زلفو زلفو یې راواړوه نن ساقي خراب یم میکدې ښه نه یم خدای چې زما څخه زما مور وانخلي خدایه زه پرته له هغې ښه نه یم په ظاهري خندا مې مه تېروزه هی په دیرشي مې سېپارې ښه نه یم مسلمه ته چې راته ځې خراب یم ته چې راځې نو تر هغې ښه نه یم د ښاغلي عرفان صاحب څخه ډېره مننه د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی اختر محمد سایل صاحب دریځ ته راغواړو تر څو خپل راوړي څه راته ښاغلی سایل یم غریب د خان پیشې کوم اختر ته پوره 3 جوړې جامې کوم اختر ته عقیده مې ښه پوره خرابه سوې ګیلې ځکه له روژې کوم اختر ته او دا ځل ډېرې پټاکۍ ځان ته رانیسم په کوڅه کې شر د شپې کوم اختر ته زما سلامونه د مشاعرې ټولو ګډونوالو ته هیله ده تر مشاعرې په خیر راغلي یاست او د دغه کمکي اختر مبارکي مو ټولو ته وایم لنډ غزل دی هیله مې دا ده چې تاسو ته خوښۍ وړ وګرځي په دې کار به دې راوشیندې لمبې مخ پوهېدمه چې په نڅاړوې مخ په دې کار به دې راوشیندې لمبې مخ پوهېدمه چې په نڅاړوې مخ او واجبه د دومره کار په ما کې نه واجبه ده چې ته دومره پټوې مخ عجیبه د دومره کار په ما کې نه واجبه ده چې د دومره پټوې مخ او د چا غم در باندې داسې تاثیر کړی چې په اوښکو باندې هره ورځ پرېوې مخ د چا غم در باندې داسې تاثیر کړی چې په اوښکو باندې هره ورځ پرېوې مخ او ته پوهېږې چې دا یو ستا په خفګان کې له ما وګرځوئ ټولې زمانې مخ ته پوهېږې چې دا یو ستا په خفګان کې له ما وګرځوئ ټولې زمانې مخ او ته خبر یې چې دا نن ورځ به ژوندی ته خبر یې بیا به ووینې د شپې مخ او زه به مړ سم زه به ښه په غمو بار سم
زه به مړ سم زه به ښه په غمو بار سم که دې واړوئ زما څخه ادې مخ او زه مظلوم یم د ژوند شکرګزار یم هر سهار راووینې شکر د کعبې مخ او په دې کار به دې راوشیندې لمبې مخ پوهېدمه چې په نڅاړې وې مخ له توجه څخه ومنه ولسمل صاحب د بیلتانه له غرونو تیره زړه ته راتیره یاره نه راځي خوبونه ډېره زیاته مننه ساحل صاحب بیا هم څرک ادبي ټولنې ته ستنېږو حکمت الله ننګیالی صاحب راځي مهرباني ننګیالی صاحب اوس پیسهداره یما کړې د کوزده د خیره ټکان مې وکړله څلور په توپنچه د خیره اوس پیسهداره یما کړې د کوزده د خیره ټکان مې وکړله څلور په توپنچه د خیره دونې شوکي دی پښې یې سرې تر بیجلکو پورې اوس را روان دی په رخشه کې زما باجه د خیره دونې شوکي دی پښې یې سرې تر بیجلکو پورې اوس را روان دی په رخشه کې زما باجه د خیره زموږ په کلي کې نو یو زه مجرد پاته وم سبا نه بل سبا به وکمه واده د خیره زموږ په کلي کې نو یو زه مجرد پاته وم سبا نه بل سبا به وکمه واده د خیره ما چې په جیب کې د شیرین لالي تصویر ګرځوئ بالا به وکاږم له دې کارو توبه د خیره ما چې په جیب کې د شیرین لالي تصویر ګرځوئ بالا به وکاږم له دې کارو توبه د خیره زه ننګیالی خو اوس د هیچا سره کار نه لرم اوس را روانه را نږدې کې د روژه د خیره وایي اشارې راته کوې در وتای نسم زه بیریږم د شپې در وتای نسم اشارې راته کوې در وتای نسم زه بیریږم د شپې در وتای نسم تا بنګړي په زوره زوره شرنګوله اوس دې ویښه کړه ادې در وتای نسم تا بنګړي په زوره زوره شرنګوله اوس دې ویښه کړه ادې در وتای نسم یو تصویر به در عیبت کم ته یې واخله ته مې مچکه پر دا خولې در وتای نسم او مینه ناکه یم په مینه هم پوهیږم مینه ناکه یم په مینه هم پوهیږم اوس یې نه غواړم ګوتمې در وتای نسم ننګیالي ته دا انجینې ډېرې وایي اور مې بل دی پر سینې در وتای نسم وایي اوس خو نو ځوان سوی یم کوزده غواړم پلاره زه خو سپینه ښایسته غواړم اوس خو نو ځوان سوی یم کوزده غواړم پلاره زه خو سپینه ښایسته غواړم ویښ یم تر سهاره په سوچو کې یم ګوره خو سرجانه زه کانچه غواړم ویښ یم تر سهاره په سوچو کې یم ګوره خو سرجانه زه کانچه غواړم ماسکې راته وکه زه خوشحاله یم خیر کوي سپین سرې هم زړه غواړم ویښ یم تر سهاره په سوچو کې یم ماسکې راته وکه زه خوشحاله یم خیر کوي سپین سرې هم زړه غواړم ټوله ارمانونه مې پر زړه پاته خپل د دې غمجن زړه پوره کېده غواړم ژر څه ننګیالی یې اوس یو چم وکه زه دې په کوزده کې منظره غواړم د توجه څخه مفرد نیولم مخکې ډېره خوشحالي وه خو اوس نسته ستا په څنګ کې زندګي وه خو اوس نسته ستا دیدن و د وصال کمی دې نه و بیخي ښه مسلماني وه خو اوس نسته یو الهام د غزل موضوع مې ته وې ستا صفت و شاعري وه خو اوس نسته د حرم آب زمزم زما خوراک و د حرم چوکیداري وه خو اوس نسته پر یو چا باندې مین و منادي ده د یو چا سره یاري وه خو اوس نسته نجاتمل دې په یادونو باندې موړ وم یو خلوت و تنهایي وه خو اوس نسته د ښاغلي حکمت الله ننګیالي صاحب څخه ډېره مننه چې په ښایسته بیتو یې ونازولو د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی نقیب الله نیکمل صاحب دریځ ته راغواړو تر څو خپل راوړي څه راته وړاندې کړي ښاغلی نقیب الله نیکمل یو شعر راته راځي خدای وکړي چې تاسو د خوښۍ وړ وګرځېږي د خپل وجوده څه په هغه ورځ مې کرکه راسي په کومه ورځ چې یاره ستا د دیدن ورکه راسي د خپل وجوده څه په هغه ورځ مې کرکه راسي په کومه ورځ چې یاره ستا د دیدن ورکه راسي چې ما سترګون تورکۍ ته به هم سې ښایسته په تا پسې به هم زما ککرۍ پکه راسي چې ما سترګون تورکۍ ته به هم سې ښایسته په تا پسې به هم زما ککرۍ پکه راسي دا خو منم چې د پښتون واده خو د لاټرۍ
ولسمال صاحب دا خو منم چې د پښتون واده خو د لاټرۍ چاته نصیب کېږي ښایسته چاته چپکه راسي دا خو منم چې د پښتون واده خو د لاټرۍ د چا نصیب کېږي ښایسته چاته چپکه راسي یوازې ته نه یې ښایسته په دې دنیا کې یاره تر تا ښایسته به مې وژمن لره ملکه راسي یوازې ته نه یې ښایسته په دې دنیا کې یاره تر تا ښایسته به مې وژمن لره ملکه راسي جالبه دا نه ده چې څنګه دې جواب راکړې جالبه دا ده په زړګي کې مې ستا چړکه راسي جالبه دا نه چې څنګه دې جواب راکړې جالبه دا ده په زړګي کې مې ستا چړکه راسي زما و د یار په بېلېدو کې ده ته څه رسېږي رقیب بدبخته ته پر خوله باندې مې سپکه راسي او چې کم ناپوهي زړه بایللی پر کمسلو خلکو تل په ژړا کې بې نکمله ځکه راسي زما هم سلامونه احترامات ټول شاعران ادیبان ټول قبول کړئ دا چې زما لومړی ځل دی چې زه په دې مشاعره کې ګډون کوم ستاسو در سره هم لاندې یم خو آخري یو شعر درسره شریکوم وایي په چا باور په چا اعتبار نه لرم په دې خاطر په څنګ کې یار نه لرم په چا باور په چا اعتبار نه لرم په دې خاطر په څنګ کې یار نه لرم د معشوقو دیدن ډېر سخت صورت ملګرو ځکه چې رویبار نه لرم د معشوقو دیدن ډېر سخت صورت ملګرو ځکه چې رویبار نه لرم خپلو د بایللو دا چې وتا ته دی عاجزه ګاډ یم خپل د بایللو مینو شمار نه لرم دا چې وتا ته دی عاجزه ګاډ یم خپل د بایللو مینو شمار نه لرم هره خبره کې چې وژاړم ناقرار زړه ته مې قرار نه لرم هره خبره کې چې وژاړم ناقرار زړه ته مې قرار نه لرم دا چې تر اوسه زه ژوندی ګرځم شکر د مور و پلار آزار نه لرم خالقه یو وارې مې داسې جوړ کړې چې پر زړګي باندې پرهار نه لرم خالقه یو وارې مې داسې جوړ کړې چې پر زړګي باندې پرهار نه لرم دا چې د زړه څخه مې ټول وباسئ چې بیا و چاته انتظار نه لرم داسې د زړه څخه مې ټول وباسئ چې بیا و چاته انتظار نه لرم دې مینې داسې تلاشي کړم نیکمل الهام یې ولاړ یا اشعار نه لرم توجه څخه مننه دا وننۍ مشاعره له ټولو قدرمنو ترنم ویونکو شاعرانو څخه ډېره زیاته مننه چې په خپل راتګ سره یې د سکون د اختریزه مشاعره رنګینه کړل له حوصلې زغم څخه مو ډېره زیاته مننه ځانګړې مننه له درنو لیدونکو څخه چې زموږ دا مشاعره یې تر وروستۍ شېبو تعقیب کړل ښې چارې ښه اختر د لپاره